د نن ټکی آسیا د رڼو لیدونکو دا وخت زموږ سره د طالبانو د سیاسي دفتر غړي او د طالبانو د مذاکراتي ټیم غړي چې د ګوانتانامو په خوانی بندي هم دی او په ګوانتانامو کې ډیر لس کاله بند تیر کړی دی ښاغلی نوري صاحب ناستي. نو د دې سره به لنډه مرکه وکړو. نوري صاحب، که په پیل کې راته ووایاست چې څه احساس کوئ، که څه هم ما ستاسو په هغه حال کې هم پوښتنه وکړله او تاسو جواب راکړئ، هغه موږ نشر کوي، خو بیا هم که یو ځل بیا خپل د احساساتو دا چې اوس امضا وسوله او په دغه چې ستاسو امریکایانو ترمنځ د اشغال د خاتمې امضا وه، د دې په اړه که تاسو خپل احساسات راته بیان کړئ چې څه احساس کوئ. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين، أما بعد. لله الحمد، ذا دل تعالى جل جلاله د إحسان أو د نعمت أو د فضل أو د نصرت دا إحساس كوم سدا إلهي نصرته دا دل تعالى جل جلاله فضل أو كرمه أو رستلاغة بیا د افغانستان د مجاهد ملت او د اسلامي امارت د سرشندونکو ځوانانو او زلمیانو او مجاهدینو شهداو زخمیانو مهاجرینو بندیانو د ټولو سرشندونکو مجاهدینو د قربانۍ نتیجه وه چې نن په دغه محفل کې د افغانستان د فتحې دا یو تاریخي غونډه او شانداره غونډه ترسره سوه. د افغانستان د 14 کلن جهاد په انتها کې چې له افغانستان څخه روسان ووتل، په هغه وخت کې د افغانانو د جهاد نتیجه داسې مثال درلودی لکه چې بل چا په لاس کې واخیست. هلته افغانانو خپله د افغانستان بریا او د افغانستان ازادي په خپل قلم نه کړه ترلاسه، که څه هم هغه یو حقه او سپېڅلی جهاد و او هغو مجاهدینو سخت قرباني ورکړې وې، مګر نن لله الحمد 19 کلن جهاد مجاهدینو په خپله میړانه سره پای ته ورساو. د الله تعالی جل جلاله په نصرت او په فضل او په کرم سره نن دا ده چې مجاهدین په خپل قلم د اسلامي امارت تر قیادت لاندې د افغانستان د اشغال د خاتمې توافقنامه امضا کوي او ټولې نړۍ په خپلو سترګو ولیدل چې په افغانستان کې نن د اشغال د خاتمې اخرنۍ ورځ وه چې دلته دا توافقنامه لاسلیک شوه چې نور به په افغانستان کې اشغال ته د پای ټکی ښول کېږي. له دې وروسته به په افغانستان کې د افغانانو د خوشحالۍ او د افغانانو د امنیت او د افغانانو د سوکالۍ دا تمه او توقع موږ لرو او کوی او دا مو امید انشاء الله العزیز په نږدې وختو کې به په افغانستان کې د اسلامي نظام تر سوري او تر سایه لاندې ټول افغانان راجمع کیږي او تر یوه قیادت لاندې به خپله زندګي کوي چې هلته به اسلامي نظام انشاء الله العزیز نږدې ته پلی کیږي. نو زموږ احساس او احساسات همدا دي چې قربانۍ او تکلیفونه او زحمتونه مو د دې دپاره پر ځان باندې وګالل او دا ټولو مجاهدینو چې قربانۍ ورکولې د همدې دپاره و چې په افغانستان کې اشغال ختم سي او په افغانستان کې ټول افغانان د خپل ځان ازادي ترلاسه کړي او یوازې نه یوازې ازادي بلکې د ازادي سره سره اسلامي نظام د زموږ قربانۍ د اسلامي نظام د راوستلو دپاره وي د اسلامي نظام د پلي کولو دپاره وي انشاء الله العزیز نږدې د ساغه به وینو، ځکه د الله تعالی جل جلاله وعدې حق دي. دا د الله تعالی جل جلاله د وعدو هغه اول قدم ده چې موږ په سترګو وینو. تاسو دیارلس کاله یا تر دې زیاته موده په ګوانتانامو کې تېره کړل او هلته به امریکایانو ستاسو سره هر وخت تحقیقات کول، دلته بیا تاسو رازاد سواله او بیا د هماغه امریکایانو سره پر ټیبل باندې ناست واست او د هغوی سره مو مذاکرات کوله، دغه وخت کې ستاسو احساس څه و؟ طبعا ته فکر وکړه چې سړی یو وخت په زندان کې تېروي، نو زندان مهمانخانه نه ده، مېلمستیا نه ده، هلته به ډېر تکالیف او زحمتونه سړی ګالي او هلته به چې کوم څوک مسلط وي یا څوک له چا سره اسیر وي هغه به و د اسیر ته په کوم سترګه ګوري او په کوم چوکاټ کې به تعامل ورسره کوي. خو دا چې نن هغه خلک
زموږ سره پر ومیز باندې ناستی او موږ لول موقف څخه لله الحمد له دوی سره خبره کوو او د افغانستان د اشغال د خاتمه د پاره مو له دوی سره نمیاستی د پروسه مخته یوړه. نن لله الحمد موږ د افغانستان د ازادۍ او د افغانستان د استقلال او په افغانستان کې د اسلامي نظام د غوښتلو او د حاکمیت لپاره د هغو خلکو سره چې دیارلس کاله مو په زندان کې ورسره وو نن مو هغه ازادي ځینه ترلاسه کړه او په هغه حریت او استقلال کې مو هغه خپل لوړه غاړه ټولې دنیا ته همدغه واضح کړه او هغه تکلیفونه او زحمتونه مو هم په ده خاطر پر ځان باندې ګالل چې موږ د اسلام پر سر باندې موږ هیڅ چا سره دښمني نه درلوده او نه مو کړې وه موږ چا سره دښمني نه وه کړې مګر یوازینۍ زموږ ګناه هلته یو اسلامي نظام قائم و هلته مو یو اسلامي حکومت جوړ و هغه مسائل چې اوږده دي نور به نه ځو فقط دا خبره کوو چې موږ د اسلام پر سر باندې دیارلس کاله زندان او تکالیف وګالل مګر هغه تکالیفو په نتیجه کې هغه چې موږ سره کم تعامل و او موږ په کومه سترګه کتل کېدل نن پر یوه میز باندې د تساوا په ډول ورسره کښینو او له لوړ موقف څخه په لوړه غاړه باندې له دوی څخه همدغه ارزو لرو همدا تقاضا مو درلوده چې نن هغه ترسره سوه لله الحمد چې دوی به له افغانستان څخه د صفر په درجه کې وځي نور به په افغانستان کې یو عسکر هم خارجي عسکر پاتې کیږي نه هغه به د خپلې نیټې سره سم چې کومه مقرره نیټه په توافقنامه کې ورته لیکل شوې ده د هغې په اخر د هغې نیټې سره به سم د دوی وروستنی عسکر هم له افغانستان څخه وځي نور به افغانستان له اشغال څخه خلاصیږي. تاسو ډیر وخت په زندان کې تیر کړی دی او اوس هم په افغانستان کې تر لس زره تر دولس زره شاوخوا زیات داسې کسان دي چې هغه ستاسو په نامه باندې بندیان دي د هغوی خلاصون ستاسو لپاره څومره اولویت لري؟ دا واضح حقیقت ده چې مسلمانان په داسې مظلومیت کې او په ظلم په زندان کې قرار لري او دا غو هم بل جریمه نه چې الله تعالی جل جلاله د دین د حاکمیت په خاطر او د خپل ملک د ازادۍ په خاطر د خپل حقوق څخه محروم سوي او بیا په داسې ظلم کې په زندان کې خپل شپې تیروي دا یو فریضه ده ځانګړو او بلکې دا د هر مؤمن او د هر مسلمان د پاره یو فریضه ګڼو او موږ ته دا ډیره مهمه ده چې یو واري یو شی سړی د خپل ځان د پاره فریضه وګړي نو بیا به څونه ورته اهمیت لري نو موږ د پاره اول قدم او تر ټولو اولویت او تر ټولو اهمیت همدغه خبره راته لري چې زموږ وروڼه او زموږ مجاهدین او زموږ ملګري پر دغه دین تکالیف ګاللي او زحمتونه یې ګاللي او په کلو کلو یې په سخته تورې شپو او ظلمت کې شپې تیرې کړي دي دا زموږ دپاره اول قدم او تر ټولو اولویت لري چې د هغو ازادي ده. د دې د هغوی د ازادېدو پړاوونه به څه وي؟ په څومره وخت کې به څومره خلاصیږي او بیا تاسو توافق څنګه کړی دی؟ دا غو خو لکه څنګه چې نن توافقنامه لاسلیک سوه د توافقنامې د لاسلیک سره سم به په ټوله توافقنامه کې اوله ماده یعنی اول جز همدغه د بندیانو ازادي ده چې هغه کې به 15,000 بندیان ازادول کیږي د دغه 15,000 بندیانو د ازادۍ څخه وروسته د افغاني مذاکراتو ته داخليږو د افغاني د مذاکراتو په جریان کې په خلال د درو میاستو کې چې درې میاستې په انتها کې به په توافقنامه کې دا لیکل شوي دي چې ټول بندیان به ازادېږي د هر طرفه که د دوی څخه زموږ سره وي که زموږ د دوی سره وي د هر طرفه چې بندیان دي هغه بندیان به ازادېږي ټول بندیان یو بندي به هم نه پاتېږي نو په دغه کابل ادارې سره چې زموږ بندیان دي هغه که په هر تعداد دي لس زره دي دولس زره دي حتی د زیاتو امکان هم شته چې وي دي دا به ټول خلاصېږي دا به ټول ازادېږي موږ په توافقنامه کې په دواړو جانب پر دې موافقه کړې ده په دا ماده لیکل شوې ده. او بین الافغانی مذاکرات به کله شروع کیږي؟ د بین الافغانی مذاکراتو دپاره خو که څه هم نیټه لیکل شوې ده خو د هغو مذاکراتو پیلیدل هغه تر مقابل جانب پورې اړه لري که مقابل جانب همدغه اولنۍ ماده اولنۍ جز چې زموږ د دوی تر مابین موافقه شوې ده چې هغه به 15,000 بندیان زموږ له طرفه او 1,000 نفره بندیان د دوی له طرفه څخه خلاصیږي که دغه پروسه په ښه توګه انتها ته ورسیږي پای ته ورسیږي نو بیا به هغو مذاکراتو داخلیږو نو هغه که څونه لنډې ورځې چې دوی کار دا کار په لنډو ورځو کې ادا کولی شي موږ دغه ته آمادګي لرو موږ خپلو وعدو ته ژمن یو موږ په توافقنامه کې کومې وعدې کړې دي د هغو د برپا کولو دپاره ټول اراده لرو او دې ته ژمن یو او دا تعهد مو کړی ده او برپا یې کوو یې ادا کوو یې دغه د افغاني مذاکراتو ته داخلیدل اغا تر دې پوري به انتظار وي چې تر څو پوري دا 15,000 بندیان خلاصيږي نو دا په دې پوري اړه لري کله دا پروسه ته ځنډ ورکړي اغه نو بیا تابن دا بل خبره به هم د
دغه نور سره توالت پیدا کی په پای کې که افغانانو ته څه پیغام لري یا خپل طالبانو ته څه پیغام لري نو کولای شي چې د افغانستان کلیدلی او زوریدلی ولسته زموږ پیغام داده چې دا افغانان هغه افغانان دي چې لله الحمد مسلمانان دي او پر دغه اسلامي لیر تکالیف او زحمتونه ګاللي او ټول افغانانو ته اول د دغه ورځې د مبارکي زیری او مبارکي ورکوم او بل دا پیغام د افغانانو د افغانستان مظلوم ولسته چې اے مظلوم ولسه تا نه یوازې د 19 کاله بلکې د 30 کاله په تکالیف او زحمتونو کې وګالل په افغانستان کې 30 کلنۍ د جنگ دوره چې هغه په هر مرحله کې چې کم جهاد و لکه له روسانو سره او تر نن زمانی پورې چې د جهاد پروسه وه نو په دې کې افغانان ډېر ځورېدلي کړېدلي شهیدان سوي کورونه یې وران سوي زندګۍ یې اختباه سوي دي بسته بسته کورنۍ له مابینه څخه تللي دي افغانانو داسې تکالیف ګاللي دي چې نه تاریخ لیکلي دي او نه په دنیا کې مثل لري نو دغه افغانانو ته مو پیغام دا ده چې تاسې د الله تعالی جل جلاله د دغه نعمت شکر ووایاست چې نن به انشاءالله العزیز دغه اشغال پای ته رسیږي او نور به افغانان په افغانستان کې د اسلامي نظام تر سوري لاندې راجمع کېږي هلته به خپله زندګي کوي نو افغانانو ته مو دا پیغام ده چې یو بل ته لاس سره ورکو او دغه اسلامي نظام تر سوري لاندې راجمع سو او دغه اسلام په خپل ملکي قائم او پلی کو او دغه استقلال او ازادي چې د دې لپاره موږ او تاسې په ګډه قرباني ورکړې ده او دغه قرباني په ښه انداز کې وازمو او بل خبره ته دا وکړه چې تا و طالبانو او مجاهدینو ته څه پیغام ده ما و خپل مجاهدینو ورونو ته او خپل ملګرو مجاهدینو ته هغه که هر څوک دي او حتی که په زندانو کې دي که په سنگرو کې دي او که هر چیرې اوسېږي ټولو ته دا پیغام ده چې دا د الله تعالی جل جلاله وعده خو پوره سوه الله تعالی جل جلاله له موږ سره وعده کړې وه الله تعالی جل جلاله له خپلو پیغمبرانو سره له مؤمنانو مسلمانانو سره وعدې کړې دي د الله تعالی جل جلاله وعده حق او ثابته ده الله تعالی جل جلاله موږ سره د نصرت وعده کړې وه هغه هغه راله په خپلو سترګو ولیدل چې دغه یوه وړوکې ډله د طالبانو او د مجاهدینو نن لله الحمد 23 مملکته تجاوز په مقابل کې الله تعالی جل جلاله نجات او بری او فتح او نجات او بری ورنصیب کړي نو دا د الله تعالی جل جلاله د دغه نعمت شکر وای او غرور او تکبر ونسي لوی له چا څخه ونسي او خپل تواضع مختاره کړي او د الله تعالی جل جلاله د دغه نعمت تشکریه په مقابل کې په ځان کې نور هم اصلاح او تقوا او دیانت راولي او له دغه مظلوم ملت سره ډیر شر او یو کې او مسلمانانو سره ډیر ترحم وکي او مسلمانان خپل ځان ته رانږدې کې پر خپل ځان باندې د ولس پر ځان باندې نور هم راجمع کړي که څه هم دغه 19 کلن جهاد د دغه ولس په همکاري د دغه ولس په غېږ کې سرته رسېدلی ده همدغه ولس نن د دې وړ ده چې سړی اوښکې ورپاکې کړي همدا ولس نن د دې وړ ده چې سړی خدمت وکړي همدا ولس د دې وړ ده چې سړی د سر تاج وګرځي همدا ولس د دې وړ ده چې سړی خدمت وکړي په دروازه کې ودرېږي ځکه دوی ډېرې چاپې پر ځان وګالل ډېر بمبارونه یې پر ځان وګالل ډېر تکالیف یې پر ځان باندې وګالل نن د دې ورځې رارسېدل د فتحې او د ازادۍ ورځ ده نن دغه ملت په دې باندې ارزي چې موږ یې خدمت وکړو موږ یې په دروازه کې پیرهداران اوسو رحمت شفقت ور باندې وکړو ملګرو ته مو دا پیغام ده او ملګرو ته مو دا پیغام ده چې الله تعالی جل جلاله په بندګۍ کې نورم کوشش وکړي او په خپل مابین کې متحد او متفق او یو پر بل باندې مرحمین او مشفقین واوسيږي او نور د الله تعالی جل جلاله بندګۍ ته زیات متوجه شي چې په خپل ځان کې راولي او د افغانستان د ازادۍ او په افغانستان کې د اسلامي نظام د پلي کولو لپاره نور هم ثابت قدم واوسي